أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سورة البقرة دویم حصہ شروع په اثبات د رسالت جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کې، او پای کې دفع د شبهات او دساوی کوله. اول په اتیان جبرئیل، دویم په سلیمان علیه السلام، دریم په انزال او سیر، او سلورم لا تقول راینا، او پنځم په نسخه باندې. دائی جوابونه کول نو پنځم شبای ذکر کړه، او دائی جواب چې دای وي تسن پیغمبر کله یو خبره کې کله بیا غپری دی بل خبره شروع کې. دائی جواب یو کو زدا الله د حکم تابع مو، چې الله سویا حکم مانن سر منا دمن سیانات بخیر منا او مثلها. دا جواد او اعتراضونه چې کوي نو دا خلق دي چې اعتراض جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دشمنان او مخالف دي، کاغه يهودي او کاغه نصارا دي. دا يهود او د نصارا او خبائث ور سره ذکر کوي. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وای یهودیان ندی نصارا پیز دین بانده. وقالت النصارا لیزد لیهودو علا شئیه، وای نصارا ندی یهود پیز دین بانده. سا مطلب دی صرف ستاپ دشمنائی که اوشوی دی، نور خبلا که سمینه نیشته، اتفاق اتحاد نیشته، استان سره دشمنی ده، مخالفت ده. نو بده که تا تا یو دی، یعنی اخبلا که یو بلا دو پا دین نهی صاحبا، یو وی دی بی دین دی، بل وی دی بی دین دی. دا میشه دا غسی ناکار مولیان، ناکار شیخان، دا غی دولو مردقا کاری. ستا پا دشمنای که با یوی، نور ده یو بل دشمنان دی، او ده یو بل مخالف دی. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وای نصارى ندی یهود پیز دین بانده. وهم یتلون الكتاب، او دیلو الکتاب لرا. کذالک قال الذین لا یعلمون مثل قولهم کما یقولون کذالک. څنګه چې دوی دا خبرې کوي، دا رنګې ویلي وه کسانو چې نه پوهېدل په شان د وینا د دوی باندې. فالله یحکم بینهم، الله به فیصله وکړي په منځ دوی کې په ورځ د قیامت. فیما کانو فیه یختلفون، په هغه څه کې چې دوی پای کې اختلاف کوونکي د حق سره.
اختلاف کھڑے ہو اللہ میں فیصلہ قیامت کے کہی ہو وہ زجر اور گئی وَمَنَ اَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ اشارہ دیتا چھ صرف اعتراضنا نہ کئی پتا خلق امستانا منی کئی خلق ام بندئی جماعت نہ خلق منی کئی جماعت تا مزئی دی جماعت تا مرازئی خلق ام درنا منی کئی وَمَنَ اَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ سو زیاد ظالم دے پا منع کونگو گے دا بچانا چھ منع گئی خلق لراز جماعتن دا اللہ نا اظلمو سغد اسم تبزیل دا ندلتم سغد اسم تبزیل راری سورہ انعام کی اجتماع کم سغد اسم تبزیل راری سورہ یونس کی واللسم آیات کم سغد اسم تبزیل راری سورہ کہف کی ہم وہ پر دوستم آیات کی صلت اس میں تفضیل راڑی اچھارتا ہوئی وَمَنْ اَظْلَمُ مِمَّا مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ چھارتا ہوئی وَمَنْ اَظْلَمُ مِمَّا افْتَرَى عَلَى اللَّهِ قَذِبَا چھارتا بل چھارتا بل نو زیاد ظالم کو بیو تاری یا باوی جی جماعت نہ خلق منی کئی یا باغی چھے با اللہ باندے دروغ ہوئی یا باغی چھے دا اللہ دا کتاب میں انکار کئی نواردہ سکت اس میں تفضیل راڑی زیاد ظالم دا غچانا سوک دے چھے جماعت نہ خلق ہونے کئی زیاد ظالم دا غچانا سوک دے چھے با اللہ دروغ ہوئی نو دا خوبا یہ ہوتا کی زیاد ظالم نو دل دا سکت اس میں تفضیل پاہر زائی کرارا اشارہ دیتا چھ پہ ادبار دے جدا جدا نوعوں باندے زیاد ظالم دے لگایاو منکون کو کے لوئے ظالم انو منکون کو کے لوئے ظالم آگا دے جماعت نہ خلق منے کئی دروں جوڑا ان کی مختلف قسم سوک پہ پلار دروں کوئی سوک پہ استاد ہوئی سوک پہ مرگری ہوئی سوک پہ دشمن ہوئی سوک پہ اللہ ہوئی نو پا درو کو جوڑا ان کو کہ لوئی ظالم آگا دے چھگا پا اللہ باندے درو جوڑائی نو سغد اس میں تفضیل دا پا ادوار دے جدا جدا انواعو باندے نو مانا دا وَمَنْ اَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ سو زیاد ظالم دے پا منع کروں کو کہ دا اچانا چھ منع گئی خلق لواز جماعتنو دا اللہ نا ایوز گرافی اسمو چیاد گیشی بری کنم دا اللہ وسعا فی خرابها کوشش گئی پا خرابواری دی جماعتنو کے نو خرابوال سے لڑیئے خرابوال ابن کثیر رحمت اللہ علیہ ذکر گئی لینسا الامارتو بالبنا انما الامارتو بذکر اللہ جماعت آبادی دانے دا چھتا خیستا میک شنگار پا کیونکے جماعت آبادی دا اللہ پا کتاب باندے دا ذکر دا اللہ دا کتاب نوں دے حاضا ذکر مبارکن انزلنا ہوں دا اللہ پا کتاب چھتا بلائی کتاب پا کیونکے لولو جماعتو نئی خیستا خیستا جماعتو نئی ماربلی لگی دلی و جی تاپوسو که من خواهد کتاب درس پکی نیو نو آغا آباد نده آباد آغا ده چه که ده خوری جوڑی خود چه ده قرآن درسی پکی نو آغا جماعت آباد ده ابن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نقل گئی وی لئن اسمع بنار تحرق فی نائیت المسجد احبو علی من البدات لیس لها مغیرون چھو جماعت پسین کی اوروینم چھو جماعت سوزی دا ما تخلقی دا آغینا چھو جماعت کی بدعات وینم چھو دا آغی رد کونگی سوک نئیو زکر کہ جماعت سوزی خوبیا جور شی وکا جماعت کی بدعات شروع شی نبیاء اگر جماعت روان شی پاہی کے توحید و سنت آواز ختم شی
او پای کی شرکیات او بدعات شروع شي نو څوک زیات ظالم دي دا چانا چې هغه جمعتونه مني کوي چې اي کې دا الله کتاب ویل شي قران درس باندې وسعى في خرابها کوشش کوي په خرابالي دي جمعتونو کې اولئیکا ما کان لهم یدخلوها الا خائفین دغا کسان جرین دی مناسب دیدران شدن نشیدی جماعتا مگر پیارا باندے خدا دی جماعتنا چه خلق منی کئی قرآن منی کئی دی انجام بسیع لهم فی الدنیا خیلیون دای درا په دنیا کې به رسوایی ولهم فی الاخرت عذاب عظیم او دای درا په وی باخرت کې عذاب لوی او موږ لیدلی دي په دې خپل ځان کې موږ ډېر لیدلو چې د جمعات نه به طالبان باندې کول د جمعات نه به خلق باندې کول جمعات ته تعالی والا دي جمعات ته باندې راځي چه دا غی مرگ دا غی اخیری جون آلیر دا زلط و دا رسوائی ہو بیا لهم فی الدنیا خیریون دای درالا پا دنیا کی وی رسوائی و لهم فی الاخرت عذاب نظیم او دای دبای پا آخرت کی عذاب لوئے چاچه دا جماعت ما قرآن ما نکڑے دا غی دیر منگا نیدنی چه بیا اخیری جون دیر دا زلط و دا رسوائی ہو او دا شرمولو وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ اللَّهَ لَرَائِ اتِعَارُ دَ مَشْرِقَ وَدَ مَغْرِبُ دَ فَإِنَمَا تُوَلُّ فَتَمَّ وَجُّ اللَّهِ کم خواچ مخلوینو آخوات رزاد اللہ تعالی دا اِنَمَا تُوَلُّ فَسَمَّ وَجُّ اللَّهِ وَجُّ اللَّهِ مَرَاد رزاد اللہ تعالی کم طرف تا جمع خلویو نوا خواتا رزاد اللہ تعالی دا ان اللہ واسعون علیم یقیناً اللہ دے فراق علم والا حد سیدن جمعیر چکلا اجاجونی و گرفتاری کو نوو کمیو کبی اولی دی تپوسو کبی مس مقصداسن ہندے نارو ارتوی سعید ابن جبیر نئی چاج و ارتوی نا سعید نا شقی ابن جسیر ستا بربخت نم دے نارو ارتوی زماب لار ستا نا زماب نم خبوئی دو چدا نمیرا لئی خیو نئی چاج و کمو کبی علالی کئی نچاگے سملو پزمکا علالوئے نظم خان کعبی تکر اینما تو اینما کنتم تولو جوکم شطر المسجد الحرام دایاتی ہوئی نحجاج بھی مقوال انوار خاطر تکی قبلی نوار ہوئی نچمکی والا قبلی نوار ہو نوارتا آیات ہوئی وللہ البشرق والمغرب فا اینما تولو فثم وجو اللہ نحجاج بھی پرمک اسملو یڑو لے جو برمک اسملو نوارد آیات شروع کر منہا خلقناکم وفیہ نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا نخرا نحجاج بھی سر علالوی دپڑولو ندے اگر علال کا داغنہ دے رسیات اوینا لڑا نحجاج تا پوسو کے چنداؤ لے نطبیبانو اتداغ زمانے ہوئے ویدے دمرا جذباتو کے و جوش کے ہو چھتے دمینا پا جوش کے و اغب بدن کی پوٹے ہم پاتے نشوٹو لہو اتا وللہ المشرق والمغرب اللہ لرا اختیار دا مشرق او دا مغرب دے او دا دوائے ذکر کر دے پی قیاس کر شمال او جنوب فا اینما اتوالو فتم وجو اللہ نو کم غاچ مفکوحی نو آخوات رزال اللہ دا ان اللہ واسعن علیم یقیناً اللہ دے فراغ علم والا وقال اتخذ اللہ ولدا شپگم اعتراض
چې الله نائبان دی ولی دی دا الله نیا زولی دی نائبان دی او ته تمون باندې کې دا ری جواب الله د سر نائبان دی جوړې سبحان یو جواب دیم جواب بلرو ما فی سماوات والارض دریم جواب کل لو قانتون سنورم جواب بدیو سماوات والارض او بینزم و اذا قضا امرا فا انما یقولو لو کن فا یکون تا بینزم جوابون اکیر وقالو اتخذ اللہ ولدا وائدین ولدی اللہ نائب تولید الولد دیو یود اتخاذ الولد تولید الولد چه بچه پیدا شیتنا اتخاذ الولد چه نائب نیوینواری تاوئی دیوئی اللہ نائبان نیولی دی دادا اللہ نیازولی دی امنگا دی توائیو دی اللہ تاوئی دائیو جواب کئی سبحانا پاک دی اللہ دا نائبنا دیم جواب بل لهم آده سماوات والارد بلکہ اللہ لوے اختیار دارا چھ بردیا جخکتا نو اختیارات اللہ چالا ورکلینی دی درہیم کل اللہ قانی دون تول اللہ تدی آجزی کون کی نو چھے اللہ تا آجز دی نو نائبان سنگشو اختیارے غیر سنگوار کر سالورم بردیا سماوات والارد ناشنا پیدا کونگی دا اسمان نو دزمان کو دے بدید بیداد تا ہم بیداد سکوئی چکا ناشنا کاری بدین کے چھ پیغمبر و صحابہ و نہیں کرے نمسل و رم جواب چھ لولو کارون کل دنیا پیدا کل آسمان نو اسمان کے آگا وقت نائب نو نو اسے نائب تسا جات شا پینزم جواب وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونَ کَلَا جَفَيْسَلَوْ گِدِيَا وَكَارَ بِشَكَا وَيَغِيْتَا مَوْجُودْ شَنُ مَوْجُودْ شِيهِ نو چکانا اغاپ ارادہ باندے کار کئی نو دا اغنا ابتساجد دا کن تعبیر کئی دا ارادے دا اللہ تعالیٰ نا ورنا الفاظ کو حدیث دی نو تعبیر کئی دے ارادی دے اللہ نا چھے اللہ ارادہ دے یو کارو کی نو آوا موجود شی حکمو کی آوا موجود شی نو چھے اللہ پہ ارادہ باندے کار کئی نو دا آغا نائب تاجت پاتنش دا پینزے جواب دے اکل نو شبگ میں اعتراض اللہ نائبان نہیں ولی دی او دا آغی پینزے جواب دے یو سبحانا دیم بل لہو مانف سماوات والارد درین کل لہو قانتون سنورن بدی و سماوات والارد او پینزم و اذا قضا امرن فا انما یقول لہو کن فا یکون گوری یو خبرکون زمانگا یو دل خمر کرو دا کوہات دا اسحاق مولی سے مشرور ہو دل دے دوری کڑی دی دا والد سے مزمانگا پخوانیر دا کوہات دا ورور مست امیر دے دا کوہار دا طلباو نو اگا وفات شوئے دے زتلیشم نا بیماریم نو دعاو کئی چا اللہ دا بھائی مغفرت نصیب کی اللہ والا جنتو نور کی اللہ ایمان اونا معاف کی والا پسوان دا گانا لصبر جمیل بھائی